نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما صدق الله العظيم. سورة النساء پنځمه پارا سلور شپیتم نمبر آیت دی. په مخکې آیاتونو کې د منافقانو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د فیصلې مخالفت ذکر شو. اوس په دې آیاتونو کې د دغه منافقانو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د فیصلې په مخالفت باندې د یهودیانو استهزاء او اعتراض ذکر کی. کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم او ابوبکر صدیق رضی الله عنه فیصله وکړه چې په دې مسله کې یهودی په حق باندې دي او دا منافق په ناحق دي، او دا غین بعد عمر فاروق رضی اللہ عنہ فیصلہ وکړو دا منافق یې قتل کړ. دې منافقانو نبی کریم صلی الله علیه وسلم تا د دروغ قسمونه وکړل چې زمونږ دا سړی خسړ. الله رب العالمین دا غي تردید او بیا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دنیا تا درالے گلو مقصد اللہ پاک ذکر کو. دا پیغمبر منتی دا پار رالے گلی دی چی دا دا خلق تابداری کئی دا دا خبر کمانی. دا منافقو دا دا پیغمبر علیہ السلام خبر او نمن اللہ دا مسلمان نو. بیا کگل دی مسلمان نا گناہ او غلطیو شی او اغا اللہ پاک تا توبو باسی او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اغا دا پار دعا اخوار نو اللہ پاک بدا انسان معاف. ظلموں کے بخبل زان گناہ یا اکڑا اللہ پاک نے معافی او مختلف او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورلہم دعا اکڑا اللہ نے معاف. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر زندگی کے خوب نبی علیہ السلام صحابوں کا دعاگانے کول او کله نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د دنیا نے تشریف یوڑ آیا او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د روضی مبارک سلام استشفاء اور طلب شفاعت دا جائز دی او کا جائز ندی؟ نو دا اہل سنہ والجماعہ علماء دیوبند موقف دادی کہ یو سڑید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روزی مبارک لدار شی اولت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی اے دا اللہ پاک رسولہ زمان پارد اللہ نسوالو کچھ اللہ معاف کی. نو دا استشفاء قول دا جائز دا دی آیت میں استدلال کی حجت الاسلام مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ فخر کتاب آب حیات کی دا مسئلہ ذکر کرے تفصیلاً چیز نبی علیہ السلام دا زندگی پوری استشفاء خاص نوا. نبی علیہ السلام مقبل روزہ مبارک مدینہ منورک کی روزہ مبارک کی جوندی دی او اغجند جنت دی التی و سڑید نبی علیہ السلام روزی مبارک لورشی او استشفاء کی دا جائز دا. ددی دا پارا دیر دلائل دی زمان دا مناظرے و مضامین کی یو مضمون او یو موضوع دا ہم دا الحمدللہ قدیبان بلا دلائل منگرہ جمع کری دی و مسئلہ دا مناظرہ او دا بحث کی بیاغ دلائل منگران دیکھو.
و مسئلہ دا اللہ دے مقوطہ سب یا بیاد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روزے مبارک نبوزی التا چکلم دا مسلمانان خوش قسمت تلال شی او پا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بعد سلام ہوئی داغین بعد دی کتابوں کی استحکام ذکر دا چیل تلال شی نبی علیہ السلام تب سلام علام دی کی او داغین بعد بقوید اللہ پاک محبوبہ زمان دا پارت اللہ دا مغفرت سوال ہوگا دا سکول شی شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد زکریہ رحمت اللہ علیہ تو فضائل حج کی دا نبی علیہ السلام دا روزی مبارکی پا سلام پاک کی دا طریقہ ذکر کری دا آداب ذکر کری دی دا نبی علیہ السلام روزی مبارک کے لالار شی پا دی طریقے سر پا سلام و استشفاق کے چاچی فضائل اعمال لکل دی شیخ صاحب رحمت اللہ علیہ اگر فضائل حج کی دا طریقہ ذکر کری بیا اللہ جل شانہ فرمائی کستاب پہ سلام اے پیغمبر علیہ السلام یو سڑی مطمئن نبی استاد پہ سلام منی دا سڑی مسلمان علم مسلمانی چی پیغمبر علیہ السلام تو دا چا پہ سلام کیوں پہ سلستان منی اس دے منافق پہ سلطا اکڑ چی حق ستان دی حق دا یہودی رے دونوں من دا مسلمان دا مسلمان شاندار چې د خپل پیغمبر خبره کو تر هر چا د خبره نه وړاندې د ټول اولنی کلام د الله د دین بعد نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې په مقابل کې کټول دنیا راشي نو مسلمان په خپل دین الله د پیغمبر خبره با او بیا چې کله دی منافق د نبی علیہ السلام د فیصله نه انکار کوي يهوديان اعتراض چې ګورا دا اللہ جل شانہ حکم راغی زمان دا گناہ پا مسئلہ کی چی دسخی عبادت شو دا اللہ حکم راغی چی تاسیو بل ملکی بل زانون قتل کی نو زمانگا خلق بل زانون قتل کی او پیغمبر علیہ السلام ستاس پیغمبر ستاس مسلمانان یو فیصل اکڑا او بشر منافق چی ظاہرن مسلمان دا فیصل انمن لگا ګورمن د پیغمبر په فیصله باندې الله په حکم ځانونه مړ کړل او تاسو پیغمبر په فیصله باندې خپل یو ناجایز حق نه پرېږدئ چې کله داسې خبرې وکړي الله جل شانه دا آیات نازل کړل چې چېرې منګه په دې مسلمانانو او په دې نور انسانانو باندې د دې خپل ځانونه قتل کول او د کورونو پرې خودل فرض کو کوم کسانو دا عمل کړی ډېر باندې کله چې آیت نازل شو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ فرمائل قسم اللہ چې دا حکم نازل شوی چې تاسو خپل ځانونه مړ کړئ ما بد الله د رضا لپاره خپل ځان خپل اهل حیات ټول مړ کړي الله په حکم باندې او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وی ابن ام عبد کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ دی کہ چر اللہ پاک دا حکم نازل گئی چې ځانونه مړ کړي نو دبم خامخا عمل کړی وي او الله حکم به منل وي ځان به مړ کړی وي مسلمان شاندار دا الله حکم که هر څنګه راشي دی بدامنی باقی کې بدی بیا سوچونه نه کوي الله جل شانه فرمایي وما ارسلنا من رسول او من ندل ابلیس او پیغمبر الا لیطاع باذن الله مگر د پارا دي چې د تابعداري شي د الله په حکم ولو انهم ظلموا انفسهم او کچری بی کچری دي ظلم کړي په خپل ځانونو باندې جاءو فاستغفر الله او دی راغلی وتا ته چې دی بخنو غواړي د الله پاک واستغفر لهم الرسول او بخنو غواړي د دې لپاره پیغمبر لوجد الله توابا رحيما خامخابت بمندي الله پاک توبه قبلهم کرم کونکی فلا وربك قسم دی استاد رب لا یمینون دا خلق مومنان ندی ایمان نروڑی حتی تردے پوری یحکمو کجلی کا حکم و فیصلہ کن کی جوڑ کی فیما پاغ مسئلہ کی شجر بینو چلی اختلاف کی پخبل منس کے ثم لا یجدو فی انفسهم یا دینمومی پخبل ظلن کے ستاپ فیصلہ باندی حرجن ستنگی مما دا سن قدویت جتا فیصلہ اکڑا ویسلمو تسلیم و دیزان اسپاری بسپار لسر دے فیصلے تا
ولو أنا كتبنا عليهم او کچری منګ پرس کړي پتی باندې ان یقتلوا انفسکم چې تاسو قتل کی خپل ځانونه او یخرجوا من دیارکم یا تاسو باسي بل تاسو زید خپل کورونه ما فعلوا بی بداکار نوی کړي الا قليل منهم مگر کم کسان چې خالص مؤمنان ولو انهم فعلوا ما يوعدون به او کچری دی کړي هغه چې دې ته پاغي باندې واعظ نصیحت کولی شي لکان خیر لهم دا وربی د پر ډیر بهتر وي واشد تثبیتا او ډیر قوی بوي تثبیتن د پر د مضبوط ولو و اذا لا تینه پد وخت من مقام خبر کړي کیتا من لدنا د خپل جانبنا اجر عظیم الوی ثوابنا ولهديناهم صراطا مستقيما او من بقا مقاهر نمائی کړي کی ترنه غلار واخر